بسم الله الرحمن الرحیم په نندارا چینل د حسن سفر درنو کتونکو اوریدونکو نن مونږه د نندارا چینل په سلوختمه حصہ او د غنی بابا د فن خصوصي د غنی بابا د فن تصور او عمومي د فن تصور چې سو دا غي په سلورمه حصہ کې تاسو ته وړاندې یو مونږ په نورو اپیزودز کې په غدریو حصو کې د فن په حواله باندې چې کوم بنیادی نکتې وي نو هغه د پینټینګ په حواله باندې د لټرری آرټ په حواله باندې یا د کوم چې سکلپټر والا حصہ څنګه تراشه والا په هغه حواله باندې مونږ تاسو سره ډېرې مختصر یو بریف غوندې خبرې تاسو سره شیر کړې وي یو ډیره جوړه نقطه چې کومه ده نو هغه دار چې آیا فن سه شعوري عمل دی او کدا لا شعوري عمل دی نو د دې متعلق په ماډرن سایکولوژي کې چې کومه خبره کوي نو هغه لکه مختلف سایکولوژیست دي هغه مختلف تھیریز پیش کوي نو ذهن دا چونکې د انسان د نفسیاتو د انسان د عادتونو د انسان د بیهیویئرز د دې ټولو سیزونو محور هغه د انسان دماغ دی دماغ هغه فزیکل ارګن دی کوم چې زمونږ په سرونو کې په کوپړو کې دننه پروت دی او بیا دغه د سوچ کولو صلاحیت دغه صلاحیت چې کوم دی نو هغه زمونږ ذهن دی زمونږ سوچ دی بیا د سوچ نه بیاوند بیا د انسان بیهیویئرز دی نو هغه وایي چې شعور او لا شعور شعور د انسان چې کوم مادي سيزونه ورنه مخله مشاهده کې راشي نو دې په شعوري توګه په کانشس لیول باندې دغه مشاهده کوي تجربه کوي خو دا مادي سيزونه یا مادي تجربات یا مشاهده دا واحد حقیقت نه دي دا سيزونه چې هغه لا شعوري تور باندې کیږي لا شعور د انسان ډیر زیات وای چې ما چې په څه لوستنه کړې ده نو وای چې لا شعور د شعور نه زیات د انسان مضبوطه فیکلټی ده ډیر زیات مضبوطه فیکلټی ده اوس شعوري طور د مثال په تور باندې که زمونږ په ټول وجود باندې د وجود په هر سیز باندې زمونږ د شعور اختیار وي فرض کا او مونږ د خپل ګوت لاس یو نری چاړه یا ستنه وروړو او مونږ ورته په شعور باندې حکم وکړو چې نه دینه به وینه نه راوځي نو هغه وینه به بنده شي وینه نه بندیږي دغسې ګرمي یخنی که شعوري طور مونږ دا کوشش وکړو چې ګرمي ده خو زما به ګرمي نه کیږي زه به دا کوشش کوم نو څه خلک کیدی شي لکه څنګه چې دا یوګا والا وایي چې یاره مونږ په خپل ریسپایریټری سیستم او دا سیزونه هم مونږ په خپل اختیار کې راوستي دي او مونږ دا کنټرول کولی شو د هغه وخت نه سیوای کنټرول کولی شو کوم چې زمونږ د فزیکل وجود د طبي وجود د هغه یو لیمټ دی هغه خبره ډیره خوریږي وریږي مونږ به مختصر خبره د فن په حواله باندې کوو چې ښه فنکار مونږ ویلو ښه فن ګوډ آرټ ګوډ او بیډ آرټ متعلق مونږ خبره کړې وه چې هغه آرټ چې هغه ټیسټ آف ټایم د وخت د تیرېدو سره هغه ختمیږي نه ځکه چې د هغې کار د څه نظریې یا د څه داسې خبرې سره نه چې هغه ټیمپورل یا عارضي ده بلکې هغه خبرې چې کومې پرمننټ دي هغه د انسان سره تړلې سوچ او فکر دا ټولې خبرې نو ښه فن کلاسیک آرټ دا هغه فن دی چې د انسان د بنیادی رویو سره عادتونو سره سوچ او فکر سره د انسان د امیجینیشن سره د انسان د فینسی سره ایون د دې سره تړلی وي دغه ښه آرټ دی په دې هکله که مونږ د غنی بابا د مختلفو کلامونو جایزه واخلو نو هغې کې ډیر زیات عجیبه عجیبه تیمز مونږ ته لکه یو ځای کې وایي چې اول سترګې ستا د لیدو خوره دغه نظم که تاسو وګورئ نو په دې کې یو خبره ما تاسو سره دا شریکول غوښتل چې غنی بابا له مونږ ورسره ناست وو
کیدی شي دا خبره مې تاسو سره مخکې شریکه کړي. کسان ولر آلل ورته وایي چې یاره بابا ستاسو په کلام کې د قافیې او د ردیف او د دې سیزونو هغه حساب خیال نه دی ساتلی شوی او لکه چې کوم پکار دی. نو هغې ورله یو ډېر زیات بهترین هغه جواب ورکړه چې کوم د لټریچر او بیا د لانجوینس په کریټیسزم کې موږ د لانجوینس ذکر مخکې هم کړو چې په کریټیسزم کې د لانجوینس یو ډېر لوی مقام دی چې هغه د سبلیمیټي متعلق خبره کوي. څه ته چې په اردو کې الویت وایي اعلی د اعلی متعلق چې هغه کله خبره کوي د سبلیمیټي متعلق خبره کوي. نو هغه وایي چې دوه قسمه آرټس وي. یو هغه چې بار بار یو آرټسټ هغه وګوري او هغې کې خراش تراش وکړي او بالکل په پیمانه باندې هغه سیز لیول ته راولي. او دویم هغه دی چې څنګه ذهن له راغلي دي څنګه سوچ له راغلي دي او مقصد د هغې اکسپریشن شوی دی. نو غني بابا هغه کس ته جواب ورکړ ورته ویلي چې زما پر فن زما پر شاعرۍ کې دومره زیاتې خرابې خبرې دي چې هغه ستا د مزاج مطابق نه دي. وي ته مه ګوره وي دا خو زه پته نه لګي لکه نه. او غني بابا هغه څه داسې ونه چې ګینې د مشاعرو شاعرو یا مشاعرو لته او یا چې کوم دې څه د شهرت او د دې دا هی واز بیاونډ اټ. هغه دغه کنسرن نو دا هغه بالکل نو هغه ورته ته مه ګوره دا سیزونه. نو لانجوینس د دې متعلق یو ډېره زیاته ښه خبره کوي ښکلې چې وایي دیر آر فار اگزامپل یو ټریمډ ګارډن دی یو باغ دی په هغې کې هر یو بوټی هر یو ګل هر یو پاڼه هر یو پلانټ هر یو سیز بالکل په پیمانه باندې کټ شوی دی او بس داسې دی چې هر سیز پکې ډیفاین دی. آن دی ادر هینډ دیر از اے بوشی فارسٹ یو دسې فارسٹ دی یو دسې ځنګل دی چې یو اونه بله کې ور ننوتې ده یو ښکته نه کریپرز او د انګور او د پریوتۍ او دا چې کومه کریپرز دي دا ورغلي دي او په اونو کې جمبل شوي دي او یو بل کې ور ننوتې دي او دا په هغې کې ګرځېدل ګراني دومره هغه بوټي یو بل کې ور ننوتې لانجوینسز چې هغه یو بل نه وایي چې د دې بوشی ټری کې دی کې نیچر دی د دې بیوټي ډېره زیاته سیوا ده. او بلکه سمبولیکلي مونږ وګورو نو دا بوشی ټریز والا خبره چې دره چې کوم داسې پوئټس دي د غني بابا په شان تي د غالب په شان تي د اقبال په شان تي نو دوی دا سیزونه الهامي دي. الهامي د الهامي نه غرض زما دا دی چې انسان زمونږ دا یقین دی چې د پیدایش نه مخکې دی موجودو په عالم ارواح کې په یو داسې ځای کې دی موجودو چې هغه دلته په دې غني بابا دې ځای ته د هوش مقام وایي. دا هوش دی کله چې زه پیدا شومه نو زه د هوش عالم ته رالم او د ده یو د مدهوشۍ عالم دی. نو کله چې دا وجود دلته را بیدار شو نو هلته هغه سیز اوده شو. دلته چې دا وجود اوده شي دا به واپس هلته را بیدار شي ځکه هغه یو کلام کې نه وایي نه په تلي مرګ پیمان یم نه راتلونکي نه یاریږم زه به تل دغسې خاندم که په اور شي که په دا نه په تل چې هلته مړ شومه نو دلته را ژوندی شوم نه په تلي مرګ پیمان یم نه راتلونکي نه یاریږم یو بل مرګ را روان دی بیا فزیکل مرګ. هلته زما سول اوده شو دلته زما فزیکل اپیرنس وشو. نو دې دا خبره کوي چې لکه دا غني بابا په شانتې خلک چې دي نو دی آر لایک بوشی فارسټس. دا داسې ده لکه په یو ډېر زیات د یو ګڼه اونو د ګڼ کریپرز او د دې شیزونو یو ځنګل دی او په هغه ځنګل کې دننه یو کس مزل کوي نو څونه ګران وي. خو هغه چې څوک د انجویمنټ والا خلک یې هغه په باغ کې د ګرځېدو په ځای باندې چې یو ټریمډ ګارډن دی چې هر سیز په ترتیب دی هغه په دغه بل ځای کې ګرځېدل هغه له خوند ورکوي. هغه غني بابا نه وایي د هوښیارو لارې مې ډېرې زده خو زما د ژوند دغه لار نه ده هغه سیز زما خوښ نه دی چې دا کوم سیز دی. نو دغسې د غني بابا د فن په حواله باندې چې موږ خبره کوو نو دا یو ډېره زیاته مهمه خبره ده چې کومه تاسو سره زه شریکول غواړم چې
موجوده سایکالوجي سایکالوجیست په سایکالوجي کې او دغه کې مې کتلی و چې اوس هغوی په دې برین کې د انسان یو داسې ځای ډسکور کړی دی چې هاو مچ اینڈ ٹو وٹ ایکسٹینٹ اٹ ہیز بین پرووڈ اغا بروست پتہ لگی بیا خو لکه یو هایپوتیټیکل ابزرویشن دی وای چې د دې انسان په ذهن کې په سر کې په ذهن کې په مازغو کې بیا په ذهن کې یو داسې ځای دی چې هلته دا فزیکل او اسپریچوئل جیکسٹا پوزیشن کی گی دا یو بل سر یو ځای کیږي دا دغلته یو ځای دی هغې ته پینل گلینڈز وایي پینل گلینڈز چې د انسان په برین کې پینل گلینڈ دی او دا هغه مقام اتصال ورته وایي هغوی په دغه کې چې هغه ځای دی چې په کوم ځای کې د انسان طبي وجود او مابعد الطبیعتي وجود یا روحاني وجود به ورته موږ په اسانو الفاظو کې وایو چې دا روحاني او فزیکل وجود دا پینل گلینڈز دغه یو ځای دی چې دغلته روح او جسم دا یو ځای دی دونه یو باریک ځای دی بیا که موږ وګورو نو انسان لکه هغه سیزونه د مثال په طور باندې موږ په خوب کې د څه سیزونو مشاهده کوو په خوب کې موږ سیزونه اکسپیرینس کوو نو همدغه حساب سیز تاسو وګورئ لکه د لوی لوی کسان چې هغه غالب نه وایي آتے ہے غیب سے یہ مضامی خیال میں غالب غالب سرور خام نوائے سروش ہے چې دا غیب نه سیز راځي ما ته پتہ نه لګي چې دا کم ځای نه زخ سرور خام نوائے سروش ہے ولا قصہ در سره نو دغه سے دا خلق چې د دوی فن پارا دا خبره د یاد ساتلو ده د دوی چې هر یو فن پارای نو چې کله د دوی درجه کمال ته ورسی درجه کمال ته دغه احساس درجه کمال ته ورسی نو دا غینه د جمال د درجه جمال یو زاویه پیدا شي چې د انسان یو لا شعور به موږ پریږدو د انسان لا شعور چې د کمال یوې درجې ته ورسی نو د جمال یو فن پاره دا غینه راوځي او دا غیر لپاره ضروری ده چې بنده د دې قید نه وځي چې د دې قید نه ته ووتی نو مطلب دا دی چې ته د سبلایم د اعلی سیزونو یوه حصه جوړه شوې ته هم د هغه سیزونو حصه جوړه شوې کوم چې ته د دې وجود د پیدایش نه مخکې وې نو دغه تجربې د ډیرو بختورو او د ډیرو کمو خلکو په نصیب وي دا هغه وینا خوشحال بابا غالباً چې وایي چې د عشق برخې د ایمان شان عطایی دی د عشق برخې د ایمان شان عطایی دی موندې نشي په کوشش په هلو ځلو که ته ډېر کوشش وکړې لکه هغه غریبه ما چې هغه ورځ مونږه کلام تاسو سره چې عشقي شاعري هم یارانه ده نه په زور نه په زارۍ شي نه په چل نه په هنر شي نه په مال نه په خواری شي داسې ځونه الله تعالی دیت کړي وي خلکو له څه خلکو له دا ورکړي وي دغسې د غریب بابا د مختلفو کلامونو که مونږ جایزه واخلو نو هغه کلامونه چې په هغې کې خالص روحانیت دی خالص او هغه د طبي قید نه په هغې کې وتی دی او بره یو سیل له تللی دی لکه غرمه د وړي لکه شپه د جمی یو خاموشي او قلارۍ کور دی زوړندې پاڼې ونې غلي ودې مرغۍ وخت خپه نیولې پرې کاب سور دی دنیا د خپل زړګي ته غوږ نیولې د ژوند سوجه څه نصاب لټوي او فضا کې ګډ یو موسکې توپ شان دی لکه په خوب کې څوک رباب اوري دغه او زه یوازې په خیالونو کې ډوب د خپل ارمان تلاش کې ګرځم یو رخ مجبوره مسافر یم روان په ځمکه پروت په اسمان ګرځم ما دې هم خپل زړګي ته غوږ نیولې د ژوند سوجه څه نصاب لټوم درد له مرګ له څه سبب ګورم ابد کې خپل د هوش حباب لټوم د هوش حباب ابد کې لټوم چې مخکې سو حباب غ بډبډه کې ته ویل کې دي چې موږ مخکې ذکر کړی چې زما دا کلا جون یو سمندر دی او زما دا جون پکې یو وړه بډبډه کې ده نو زه دا ګورم چې دا پکې کم ځای کې ولاړه ده نو دغه حساب سره چې د شعور د قید نه کم خلک اوزي
د لاشعور درجه ته او د لاشعور درجه نه بیا دوی چې کله هغه څه چې مونږ د پینل ګلاندز ولا خبر وکړو چې هغه ځای ته ور داخل شي، بس د ده دپاره سبلیمیټي او د ده دپاره الویت دی. بیا که اسانه خبره به وکړو، لکه د غریبا به ټول تلاش دغه روحاني تلاش و، عقل له سرور له سور له عقل کې کور نشته دی. چې ته د سرور درجې له ورځې نو د عقل درجې، عقل څه شی دی؟ شعور دی. عقل څه شی دی؟ ستا د مادي وجود ادراک دی، انډرسټینډنګ دی. او عشق څه دی؟ دا ستا وجدان دی، دا ستا د روح تجربه ده. نو د روح تجربې د ډېرو زیاتو کمو خلکو وي. لکه اوس تاسو وګورئ چې دا پتنګ ته چا دا خبره اړت کې ور اچولي چې دی شمله ورتلل دي، سوځېدل دي پکې، ښه ورته پتئ خو ورتلل دي ورته. بیا د دې نه بیاونډ غني بابا سوچ کوي، هغوی خپل ژوند یادوي چې شمه پتنګ نه دی، دا د ستوري او پتنګ قصه. شمه خو به پتنګ صحیح کې ورشي ځان به، خو ستوري ته چې پتنګ ور رسېدل غواړي نو لکه هغه به څنګه قصه، یا به یو ډېره زیاته د ډېر لوی سفر قصه. نو غني بابا په دغه سفر باندې روان وي او دا کوشش وي چې هغه سیزونه وي، هغه وایي نه چې وي د دلدار وصال به کېږي، زه تش خیال د دلدار غواړم چې صرف دغه خیال مال راشي د هغه د الله. نو وایي چې دا زما دغسې په هر یو کوم ځای کې چې دا اول سترګې ستا د لیدو خوره الله ته وایي چې هغه سترګې راکړه، هغه سترګې چې په کومو موسی علیه السلام لیدل غوښتل نو ته خو یې ونه لیدلې، څه واقعې ورسره وشوې، څومره غټه واقعه ورسره وشوه. نو ته ورته وایي چې ته هم ماله د لیدو سترګې راکړه. هغه وایي چې د انسان سترګې دا ما نشي لیدلی. هغه آیت مبارک دی، خو زه زموږ اوس هغه وجودي دغه داسې دی چې اوس نشو ویلی. نو دا چې غني بابا د ټول شاعري د هغه مونږ داسې په دوو حصو کې تقسیم کړو، داسې یو دې طرف ته یو دې طرف ته. په دې کې چې بیا کومه د عام تلاش خبره ده او بیا د هغه د تلاش خبره ده، نو هغه وایي چې عجیبه ده یارانه ده په فراق مینېدل دي. لکه د الله سره خو وصال نه کیږي نه یار، فراق په هغه فراق بیا مینېدل دي. د الله وصال خو موسی علیه السلام دوی نه دی کړی، لکه که شوی دي نو هغې سره واقعیت تاسو ټولو ته پته لګي. ابراهیم علیه السلام ته هغه ته چې کوم دی نو په عالم رویا کې په خوب کې ورته هغه ته دغه ورکړی شوی دی، یا د وحي په ذریعه باندې. او د وحي نه دویمه درجه چې کومه ده، الله تعالی په خوبندګانو باندې ده، د عاشقانو باندې ده، نو هغه د الهام ده. او په دغه الهام باندې الله تعالی دوی باندې خپل رازونه ښکاره کوي. بیا مونږ هسې یو داسې د تصور په حساب سره، د فنپارۍ په حساب سره، یو تاسو سره د مثال په حساب باندې زه یو نظم تاسو سره شریک کوم چې یو ډېر هغې کې یو خپله سبلیمیټي ده. زما محل تاسو به اورېدلي، کتلې به مې، لوستلې به مې. د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ کړ یو محل. دا اوس څنګه محل دی؟ دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. قالین مې پکې خور کړ د سرو پاڼو د ګلاب، اوچتې دیوالونه د سازونو د رباب. بیا رنگ مې ورله ورکړ د خوبونو د شباب، هر ګل مې ورله راوست مالیار مې که بلبل. د ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. او نرګس مې په غېږ راوړه هم میلمه مې کرام بیل، د ساسکو د شبنم نه مې ښایسته جوړ کړ امیل. او نسیم په خندا راوړل زیړ ګلونه د رامبیل د چامبیل، نسیم په خندا راوړل زیړ ګلونه د چامبیل. شراب مې ورله ورکړل بیا د اوښکو د بلبل. د ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. تاسو د ټول نظم ته وګورئ چې لکه دا فیلینګ د ساسکو د شبنم نه مې ښایسته جوړ کړ امیل. د اوس رڼا مې د سپوږمۍ کړه د زهرا پستې غزلې، خندا ته د ترزرو کولی زر کې ګډېدلې، خندا ته د تنظرو کولی زر کې ګډېدلې.
د ستورو مست سترګې غلی غلی را پیدلې او رو رو په مستی رااله د خدای اورې کبل د ټول خرګي جهان. دا تاسو امیجینیشن دی سبلیمیټ. دا تاسو ته اورډینری امیجینیشن دا یادو اورډینری نټ ان دیټ سینس. ګوره جمالیات په حساب سره نه، د تیم په لحاظ سره. بیا زما په خیال باندې چې دی کله د الله او د دغه سیزونو دغه کوي نو هغه ډېر زیات بیا ډېر سبلایم دی نورم. او یوازې زه بادشاه ومه په سر مې تاج د غم، په خوا کې مې دلبره و ښایسته سترګې پورنم، په غاړه یې امیل ښایسته د ساسکو د شبنم. او ماشومه نازنینه پاکه ښکلې لکه ګل دی ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. ته څوک ګورې په دې کې شو یا خوب وینم علمه که یې څوک را کړي ماناو پروت یم سر مې ایښي د خپل یار په زنګان. دا سوچ خیال هغه امیجینیشن. او خوب وینم چې باغ دی د ګلونو او ماښام دی سرې سترګې ساقي د ساقي سرو ګوتو کې جام دی او لاس په سیتار پروت لیونې مست لکه خیام دی او اړی پې نری نری د مینې افسانه او پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانه. او خوب وینم چې ناست یم د جندي په یخه غاړه او شامې سویلو کې لکه سره شمه ولاړه سرې شونډې موسکی شوې راته وې چې جاړه جاړه اسکه دی د زړه وینې دا شراب دی مستانه او پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانه. او خوب وینم چې سپینه سپوږمۍ پاس په خندا راله ماله محبوبه په شرم شرم ترخوا راله او شونډو کې شراب او په کوکۍ کې قضا راله سور شراب را سره شراب یې راکړل پیمانه په پیمانه پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانه. او وای چې خوب وینم چې زه لکه لولکه په سیل ووتم پورته د نرګس نه شوم په خوا د رامبیل ووتم او تو د سپینې غاړې د لیلا د امیل ووتم او خرڅه مې په هور وکړه د ډمو زمانه پروت بیا خیره کې د زد کم ځای له راتلم. او وای چې خوب وینم چې پورته لکه چغه د منصور شومه. تاسو ته زه دا ځای یادوم د شعور او د لاشعور هغه وتل او بیا واپس راتلل. خوب وینم چې چغه خوب وینم چې پورته لکه چغه د منصور شومه یا یو موټی خاوره وم یا لوی دریاب د نور شومه او خوبانګ د سحرو شو زه راویښ شوم کرو کور شومه خوب یوړل خوبونه راجمدی شوه زمانه پروت یم سر مې. د تاسو وګورئ یو لا شعوري سفر دی بیا شعور ته چې واپس دی کله راځي د هغه سینس ته واپس راځي. نو تاسو ته مه ویلي چې دا د جمال یوه لمحه دا د فن د کمال هغه مشاهده هغه تجربه یي. بیا دا یي چې هغه څه ته په کولر چې کومه د دې ډیفینیشنس کړي دي چې ابزرویشن وشي او مشاهده وشي او بیا د هغې نه پس د هغې یو ریکولیکشن کیږي. بیا لکه تاسو د پخپله وګورئ تاسو د غنی بابا هغه ډېر ښکلې نظم دی جادوګر زه هم جادوګر یم مشنا زه هم جادوګر یم. تاسو واورئ چې ته وګورئ هغې کې د دې خبرې یو ډېر ښکلې یو مزیدار غوندې مثال یې پکې داسې ښودلی دی چې کله دې جیل کې پروت یو پوزی نه گیر چاپیره یو محل نه کینم د پوزی نه مې یو سور مهر چاپیره محل چاپیره کړم او کم جهان چې راشي یو پوټی مې د نظره چپ چپ رکې کم او غر کې کم او خپله دنیا جوړه کړم ټوله دنیا هیره کړم خپله دنیا جوړه کی بیا په هغې کې. نو دا د شعور او د لاشعور چې دا کومه یو پوائنٹ دی نو د هغې نه چې بیاونډ شي نو بیا سپیریچوئل. نو هغه د غنی بابا د اخیری غټ سفر چې مونږ کومه د هغې په فزیکل میټافزیکل ابسټریکټ او استیټیک او ابسټریکټ پوئټری باندې چې کومې خبرې مونږ کړې وي نو که تاسو ته هغه یاد یا زمونږ چې کوم ریګولر ویورز دي نو هغوی ته به د دغه سیزونو پس منظر کلیئر وي چې دغه د څه متعلقه مونږ خبرې کړې وي. نو زما خیال دی که تاسو دا مونږ د انتهایي اجمالاً او بریف خبره په دې سیز باندې کوو. نو که ستاسو مخکې هغه فیډبیک چې د څه ملګرو راتلل نو هغه به تاسو سره مونږ شریک کړو هغه به یې کړو سره. خو دا
عزیز جان ته مچ یار داسې چې دا سر ډیر زیات عوامی دغه نه دی خدا زمونږ په خیال باندې یو زمونږ یو کنټریبیوشن کې دی شي دا عوامی دغه نه دی چې ګینه دی لمونږ سدس یو رنګ ورکو چې دی ل ډیر زیات خلق دی ل لک خلق به زمونږ را دی پروګرام مینوال او هغه به سي چې هغه به چوزن خلقي بل عزیز جان یو ایډیا راغ کړی دا چې دا سو اپیسوډ زمونږ شوی دی نو که فرض کده مونږ په هغه ویورز چې هغه ایجوکیټډ ویورز دی او لکه ادر دین پښتو سپیکرز دی نو دا وی لپاره کده مونږ په انګلیش کې وکړو نو مونږ ټایم مینیج کوو ان شاء الله کوشش کوو که ټایم مینیجمنت زمونږ وشو نو دا هم کوشش دی ان شاء الله چې دغه طرف ته به هم مونږ ورزو د دې به یو بریفلی به د دغه سیزون یو په انګلیش کې به مونږ د دغه اپیسوډ سلاسه شوي دي نو ضروري نه ده چې د هغې سه ټرانسلیشن مونږ وکړو خو تیم به همغه یو د هغه خبرې به مونږ په هغه ویورز لپاره چې کوم ادر دین پښتو سپیکرز دي نو که هغه ایون انګریزان هم دي نو هغوی ته به هم د غني بابا دا کلام او دا پیغام مونږ په یو طریقه باندې انشاءالله ورسو د دونه زما خیال چې دا خبرې به بس کافی وی بل اپیسوډ د پاره مونږ یو بل ټاپک لام ما ډیسایډ کړی نه دی نو زه به عزیز جان سره شیر کوم به تاسو سره شریک کی او کله چې پکې دا وقفه راشي نو هغه زمونږ دومره زیات ناګوزیره او دغه سچویشن جوړ شي چې مونږ په خپل د هغې په حساب نه پوهېږو چې دې سره څوک دې خوا ته زړه بانډۍ چې پروګرام وکړو خو بس هغه خواته هغه مجبوري دومره زیاته پریسینګ وي نو د روحانیت خبره مختصر چې سبلایم پوئټری دا د روحانیت نه بغیر نه کیږي لکه تاسو وګورئ د یو پروفیسر او د ډی ای خان او غالباً چې هغه د قرآن صرف د جمالیاتي پهلو یو جایزه اخیستې ده او څنګه چې دا قرآن کې خپله یو ډیره بهترینه پوئټری پرته ده یو ډیره بهترینه پوئټری دې ته وایي چې په هغې کې سجستیویټی وی سجستیویټی سجستیویټی څه ته وایي چې ته یو سیز علامت په طور باندې بیان کړي نو په قرآن کې علامتونه ډیر زیات بیان شوي دي استعارې پکې استعمال شوي دي د انسان د پویولو دپاره او بیا هغه چې څومره مفسرین دي نو تاسو ګورئ د هر چا د چا دا لیول دی د چا بیا دا لیول دی بیا داسې لیول دی بیا داسې دی بیا داسې دی نو په هر یو لیر د هغې مختلف تفاسیر موجود دي نو دغه حساب د هغې سره څه کمپیریزن د قرآن سره خو بالکل د ایس سیزم د جهان نشته خو چې کومه مونږ ګورو نو زه تاسو ته یقین سره وایم دا یاره زمونږ یو ډیره زیاته عجیبه غلط لکه د یو سیز د کتو نه مخکې مونږ اوپینین جوړ کړو ایس سیزم کتلی نه خو چې جنرل کوم اوپینین وي همدې ته په انګریزی کې کلیشه وایي چې هسې یو شیز متعلق یو خیال او هغې سره یو خبره اټیچ کول نو دغسې د دا غټ خلک چې دي مونږ صرف دا نه وایو چې صرف غني بابا بس غټ دی خو زمونږ بس د ده سره اټیچمنټ دی چې څومره غټ خلک دي نو د دوی سره دا یو خبره ورسره تړلې چې دوی له الله تعالی دا فیکلټي ورکړي مونږ خو دا بار بار وایو چې دا د انسان د وس کار نه دی دا الله تعالی دوی له دا فیکلټي ورکړي نو دغسې د غني بابا د کلام کې دوه حصې کو مونږ یوه حصه هغه چې هغه هسې ګریټ پوئټري ده او بل هغه حصه چې کومه ده الله تعالی یا د هغه په تلاش کې یو خبره کوي نو دا د غني بابا کمال دی تر اوسه پورې دا کلام چې به م کوم ویلی خو م تاسو تاسې م تاسو سره شریک په اخره کې نو د اوسه پورې چې څه د پروګرام څومره تاسو په استقامت او په صبر ورې د ستاسو یو جهان مننه د بلې هفتې پورې انشاءالله ستاسو نه اجازت غواړو بله هفته به د نوي موضوع سره ستاسو په خدمت کې زیریږو السلام علیکم ¶¶